اللہ تعالی مش دوست امر کرے حکم کرے چخل زونینا انا واسطہ زون دے وچ وہ اہل و عیال چھے تو سے قریبی رشتے دار دی بچ کیے دے جہنم دے گرنا اے جہنم دے عذاب نا پر زمینا وہ پر احد وعیات بچ کیے نبی علیہ السلام و سلام فرمی کہ بلی نفسو کا علیہ حق کن تو بندے دے خپل زم حق تا خپل صحاب یاد سو تل دا پتو بندے فرض دی دا اسلام چے مشتو سے تا فتحارت بندے تلقین رکائی زیر رکائی اتوہر و نصف ایمان چے دے ایمان نیمہ حساب پاکیز کی دو آپ پاکیز کے خالی دے جسم نہ دو آ خالی دے کپڑے نہ دو آ خالی دے زوئی نہ دو وہ صرف کو منتشا نہ دو آدھے تو دے ذہن پاکیز کی دو جے تو ذہن سمرا پوکتا دے مومن نیت پامل نہ بہتر دا انیت تو شاید جے زد انسان سارا شگڑا ہوکوں دغه انسان تا خیر سرنګ ورسو دغه انسان تا فائدہ سرنګ ورسو دا انسان په خپل شګو نه سرنګ ودرا په دغه نیت باندې الله تعالی مؤمن تا جب نه کړ ای بل انسان دې پورا خدا دعا کول چې خدا کامیابی کې خدا کامیابی ورکې خدا رسته حلال ورکې په وفر دې دار سره ورکې دا دې مؤمن دې پورا قبلې دیا وہ اللہ تعالیٰ دے دے تو تا دگنا اجر دے کرے بیا سارا دے دنا چے ذہن دے کو کرو کیر وے کو صفا ستھرا شے ہو دے اسلام چے مشتو تا زیر خدا ہو پائی تو پاکیز کی دو دے تو طہارت کر دے دا دے ذہن سارا سارا دے خپل کیر دے خپل محلے دے خپل کلی دے خپل علاقے دے خپل قوم دے لے کو کول پچار دی دے گا ذہن آسائی شی دے گا معیشت آسائی شی پوک شی کاروبار یا پوک بھی ماحول یا پوک بھی یار دوست یا پوک بھی نو اللہ تعالیٰ مشتو افتا زیر دو کائی پا دے گوندی چھے کو آنفو سکون پل زنینا بچ کیے تکلیفات دینا یہ پل زنینا شریو کیے میرا سماج نہ گلاوے لے کوئے دے حکومت نہ گلا ویلے کاوے دے تولے دنیا دے امریکہ نہ ویلے شاگے دے کہ خپل زون سے کا خپل زون پوک کا خپل ذہن پوک کا چے ذہن دے خروب بھی تکبر بھی کی نا بھی اے بلے انسان ناکامی سوچ بھی دا علماء دوست بھی امیز دے ہو خود خدای سنگا قبول ندا رجا دے ہو نہیں بنا خود خدای سنگا قبول ندو در ایجا دی مشتو سے یو تربیتی نظام دا یو تبلیغی تلاو بے جیرے کو یورپ شے چاکشتنا اونا اوکرا چی تو سے در ایجا تو دا اویز نسی نخا روک نچشون سو جو حق دی چانا گلا دو احتجاج دا سو مسلا دو بیا کئی شور سڑائی ہو چی دا خلقو کدا طریقہ بندے نپیجی بے ورطاویل چمیش دے دوکے فراد ظلم زیوتی نیلاوٹنا پر حیث ہوتی ادھر ایمشہ رشاد ہو وہی میں آباد دا دے خدای خوبوں دارتا وہ قدام نیاز شہری کا تربیت کے جی جہاں خروم کو بیر شبا حلولا میشہ مکری
انګریزو ته یې چې دا خو موږ اټوم ټول رژایو نه دوکا کای نه فراد کای نه ملاوټ کای نه ظلم کای نه دیوتای کای نه دون امریکا یې نه دا سوچ تا ته تو څنګه مې اشتران کای دی نو دا کیم حرام شایلا دی دا خو په مشتو سرون ده په ټول عمر حرام دی په دا میاشه صرف د مشتو سه د حلول نه پر هیڅ کو دا یو تربیت مې کې لا گیا دا چا حرام خودی حرام او حلال وا په دې میاشه کو زو په نه حرام کې نو به وخت شو نو به حرام ته ونه دې خپل کې ور سره جما کوي نو الله تعالی مشتا دا ذهن روکای چې خپل کو نه نه دینا سٹارټ کیه و اهلی کوم نارا تو سے اهل و عیال کدا چې مشتو سے نوزی جان بوس و نظم خون ده دنیا اولاد کا دا چې مشت مایی کلی شه کلیم اقصال دا یا کلیم دا انجا نوستای دا یا پا دا اید شه مشتو که پیرش رجی دا اید بے کا سونیا اولاد کا دا مشتو اهل و عیالی دا یو کیر خالدی و چې دا کلیم دا مشت سر دی دا دا بیجا پردادو دا دا بیجا ایزاد تا دغه عزت سوتل دا په مشه فرض دی دغه دولت حفاظت کول دا په مشه باندې فرض دی دا د مشه مشورو نه تر وخت یې تیر کړا دا خپل خطاب خپل علاقې پرې شه دې تو سم نه عمل نه دلا دا تیر زمواري نو دا دې کو دې به کا سونه اولاد دا ونه الحمدلله سمره کړی نه دی یا الله تعالی تا فرمایي چې خپل زمينا او دا راستنيو خان کو راستنيو خان دې مشته دای نه دامي چې په دې کوم دې اتفاق وو خدای پاک بقي دې کوم در سره پړا دا دې انسانيت در سره پړا دا خو شي خو دې کو زوي نه خبره دا سمرا خوان کوي چې په خپل دشه په پړا یا خپل زوم صاحب یا خپل اهل یا اهل وایلا سوچي پرګر شه مشتو ته سره نه نشته نادي اسلام ته سره نه پساری باندې حکم فاس کړه دا هغه ته چې نه باندې فاس کړه اسلام چې کما ذمہ داری پساری شه دا هغه په شو ته بندای شه دو نکالنی نشا زکات حج دا پساری ادي او په شو ته بندا دي او په ظاهر مخاطب سکتا مرد حکم مرتا دا او سلام و رات شزا دی او چه سرنگی دی ساڑی حقوق دی دغا سے شدینا دی مجھے ساڑی حق پیشانی او شد حق نو پیشانی حالانکہ پیغمبر علیہ السلام پا آخر واقع شے چه کلا دائی وفات کے دو دی دنیا نا رحلت یہ پی دو بے داو شنڈ دا سے مومیلی حرکت کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ایک داسو گور جو خان تا کچھ دائی سوئی دا او شون دے پہلے حرکات پہ گئی نبی علیہ السلام پا آخر واقش دا او فرمائی چی ایک تکو فی حق النساء رشد کو بارش دا اللہ نا اونگا رجی ہے نجا دے شد حق میں پی رکھائی ساڑی چې ورې سره هغه تر کو وشمه چې وروړه چیرې به په څه نو ستا خبر شوې چې یو ساړی د عزت په نوم باندې سفر کوي ځای مړ کړه دا یې ورې مړ کړه دا یې څو ټاویلې دي وشه دا به دا نه برداشت کوي چې سره هغه ګناه دې شته دا د باسه ساړی آلا چې سره هغه الله تعالی خصا ساړی دا ورکړي ته ځین کا دغه سه لیر تعبیر کړي دو چه سرانگه علم کو ساڑی بنده فرض دا دا غاز پشده بنده فرض دا اشده کو بارش دلین کو بارش خاصکار که غنبر علیہ صلات و سلام دا فرمیلی دی چه کین سڑائی بیلی نه بی اکڑیری کو باکوشی ہاں برا دا وہ صحیح تربیاتی ہو کو وی چه مو سر بجانات شے دا سے بی جو محدثین فرمی چه دخ دا مسلاب چه سرا ٹچ و یا دا مطلب چې دا یو چې دا یو مونږ نه کیږو مونږ لري د بے فرق دی
یشو دے بارے سے اللہ تعالی پیغمبر فرمائی چنتوں سے دے مائن یشو دا میر دو دے میر پوپشن ہوندے جنت دا نشدے تا اللہ تعالی حق میر کڑا دا